نه د موږ د کیمیا استاد نه لرو زه د ووم سیم په یو لسم پورې ما تر اوسه مسلکي د کیمیا استاد نه لیدلی او که تاسو په کیمیا کې کوم پوښتنه هم راسه وکړئ که ما د کتاب د روی زده کړی خو ښه ته ښه جواب یې درکړم او که چیرې عملي غوښتلې هغه نو زموږ نه دي ځکه چې موږ د کیمیا استاد نه درلودی چې یو د کیمیا مسلکي استاد راته راولي زموږ د مکتب دې اړخ ته یو مسجد دی او هغه اړخ ته خالي سړک دی او زموږ د ګین میدان پاس شیشې لري دا شیشې ټولې ماتې کړې دي او د ګین میدان ته چې موږ کله ورزش ساتو د ګین میدان ته ډبر راغورځوي او کېدای سي چې ځینې شاګردان په سر یا په کوم بل ځای ولګېږي او خوښ سي نو ځکه زموږ استاد وایي وایي سپورت نه کوو لوړې شیشې ته دې جالۍ ونیسي تر څو ډبرې رادننه نه سي نور خیر دی که ډبرې راغورځولې د دې سره موږ عادت یو دا ډېر سوي دي په ټول مرکز کې یو دغه ملالی لیسه ده یوه لیسه لرو موږ همدغه لیسه باید ښه پیاوره سي او ښه پرمختګ وکړي او ښه تکړه استادان ولري همدغه استادان چې اوس موږ لرو همدغه د دغه مکتب شاګردان دي چې فارغه سوی ده اوس دلته استاذي کوي خو دې خپله چې په دغه ستونزو کې لاس په ګرېوانو چې کیمیا یې نه دي ویل لکه مخکې چې شاګردان ویل یا ریاضي سمې تدریس کړې نه دي دې بیا شاګردانو څه زده کولی سي اول باید چې مسلکي استادان او د دغه استادان معاشونه بیخي ډېر لږ دي یعنی هغه تکړه استادان مو چې دي هغه ډېره په دفاترو کې وظیفه نیسي په موسساتو کې نیسي دلته زه نه شه کوي دوی ویل چې شهرک جوړېږي دې ته مځکه توضیح کېږي هغه دې په دې هیله باندې دغه استادان هم یو څه خوشحاله او ځکه چې توره په کرایي کورونو کې کښېني او دغه معاش هم دونه نه دي هغه هم بیخي ورکه سو د دې درک چې څنګه سو هغه مځکه یو خو پر تپه باندې وو یو څو مځکه دې ته توضیح سو هغه بېرته پاتې شو